اسما پلار دی چې کما سلور کالو ماشوم به ډیر به درد سره قتل کړی شوې ده. بیرام خان تاسو کله راغلی بهر ملک نه او د ماشوم د قتل په باره کې د دې په مرګ په باره کې تاسو خپل اظهار وکړئ؟ زه بهر راغلم 12 بجې راځم دا واقع نه خبر شو. از د حکومت شکر ادا کوم. تر اوسه پورې چې پولیس کوم کاروایی کړې ده یا کوم تفتیش کوي تاسو د هغې نه مطمئن یې؟ لازم نه خبر مې تاسو وایئ چې دا قاتل به ونیول شي انشاءالله چې خدای پاکې پیدا دی. چې قاتل ونیول شي نو څه سزا به ولې پکارې؟ بس دا ستاسو په ذهن کې ورته څه زخم چې بس یو شتاب کې ځوړند کړو ټول کولیام پانسی دی ولې په مین چوک کې ورکړی شي؟ مین چوک کې ورکړی شي دا ټول دی برت وایي. تاسو سره حکومت سمالی امداد کړی یاره زموږ سمالی ما امداد لازم به کوي او هغه به کوي ان شاء الله. او تاسو وایئ چې سزا دی ولې؟ سزا دی. بسم الله الرحمن الرحیم. زمان نوم ساجد اقبال مومند دی. زه د صوبایي حکومت د مرکزی حکومت نه دا مطالبه کوم چې دې غمزده خاندان سره د فورن د مالی امداد د یو ښه پیکیج اعلان وکړی شي او د دوی لپاره د یو ښه پیکیج ترتیب برابر کړی شي، ځکه دا کمزوری کورنۍ ده، غریبه کورنۍ ده. ځلي حکومت نن د خپل طرف نه د 5 لک روپو اعلان وکړو د دوی لپاره، او دا چې څنګه تاسو ته دوی ووی دا بهرام دی او د دې وړې اسما والد صاحب دی. دا اسما د دوی لور نه وه، دا زما لورم وه، دا د ټول مردان لور وه، دا د ټول پاکستان لور وه. موږ دوی سره په دې غم او په درد او په دوک کې برابر شریک یو. موږ صوبایي حکومت نه بیا یو وارې دا مطالبه کوو، دغه شان د مرکزی حکومت نه هم مطالبه کوو چې د بهرام او د بهرام د خاندان لپاره د فورن د یو ښه پیکیج اعلان وشي او دوی سره د مالی امداد فورن اعلان وکړي. او دا مردانوال خلق او دا مردان د سول سوسایټي د طرفه موږ د پولیس نه او د صوبایي حکومت نه دا اله لرو چې دی به دا قاتلان نیسي او دی له سخت نه سخت سزا ورکول کیږي.